دا آیفون میلیون پرو مکس ته نامو او په ایرپورټ کې دا ویډیو جوړولو موقع میلیون شولا. بسم الله الرحمن الرحیم. دا د منډه ورکړه ها. بس دا پاسپورت اور السلام علیکم. شروع کوم هغه لوی ذات په نوم چې ډېر مهربان او بخشش کول والا دی. دا تملین باندې کتلې بالکل صحیح واورېدل. سوري صحیح دی ولیدل. د تملین کې روان یم پاکستان ته نه لس کاله بعد انشاءالله. او دا چې دی سامانونه دي او په لاره کې به انشاءالله د کمو کمو حالاتو تیروزو تاسو سره به یم در وړاندې کومه. نو ویډیو به ډېره نه اوږدومه. راځئ ما سره وخت الله بس ما ولا اجازات روکا اجازه کافی بیا به خلق کو چیله بیله په کافی الحمدلله خو خار شمو کړه نا وخت اوس په کافی موسکو تایم کم دی او بس امرالو او دا مرګره مو چې نوې کافی مې در باندې نیس کړي کنه وې نه نشې تلې او بس امرالو یار نا وخت لري سټیم نه هونه وا وخت لري او سه یو ګنټه شل منټا چې دی ایرپورټ لبیا لار د میلان چنټرال نه بس سبا کې یار دا چنترال مین زیر چې دته مخامخ ودرېږي اغه خې طرف ته چې بیرګامو ایرپورټ لزی بسونه او اغه ګس طرف ته چې کنه مالپینس ایرپورټ لزی او دا زما بیگز دی ویلیج ورته وي په ایتالیا کې. نو حرکت په کو بسم الله الرحمن الرحیم. دا بسونه دی مالپینسا ته ځي او دلته نه کوشش کوي بسونو کې ځکه اتری کلس یورو پته نه لګي. اب وګورو چې سو جو رولی او چې ټیکسیانې نیسي ټیکسي به نه زیاتې کم از کم 500 اویا اتیا یورو د نالی نو سو ورځو چې سو یورو ټیکټ دی. دا دی چې مالپینسا له لس یورو ټیکټ ته لس یورو ټیکټ دا به دلته در نه کیږو انشاءالله. دا زما سامان دی بسم الله الرحمن الرحیم. بس ته بورو خېجو نو ټیکټ والا نه مې معلوماتو کو درې ګنټې مخکې ځان ورسوا او زما په خیال درې ګنټې نه خو دوه ګنټې مخکې بلا شو ځان لانه به خیر غواړو. او اصل کې ما ټول سامان لاندې شرټ لیدر جیکټ سره چولی دي او داس دا ما پریښو دلته او سال ټیم چې په یو او په دوه سینټي ګریډ کې دلته اوس موسم دی یخنی نو دا مې پیره پاس را واچولو. نو بس الله دې د خیر سره ورسوي. نو بل خبره دا ده کنه چې دا زما په لاس کې دا آیفون 11 پرو مکس دی. دا مې رور د اخستی دی او دا مې ورته نه ویلي چې موبایل مې را اخستی. وختي هم راته کال وکړل وایي ما دپاره موبایل مال یاره نشته دی او ګراني ده او بس مال. نو خلاصې پته ولګېده چې هسې بې سوره شو خو ما ورته څه ویلي دي دا به ولا هغه له ورکوم آیفون 11 پرو مکس دی 256 جی بي. دا شاته ایرپورټ دی د خیره سوه ته راورسېدم او بس دوا کوه دا را روان دا نور سفر مې دیم الله تعالی آسان کړي. د خیره سره راورسېدم اوس انشاءالله سامان نه والو. سکوزا سوبیتو گراسې راوزا لکه بسم الله الرحمن الرحیم. دا سامان دی بای دا سامان دی او دا ایرپورټ دی. دا لات یا وګوره دا ایرپورټ دی ښه ایرپورټ اوس په پسې ګرځېنو دا حل بره به وخېږو انشاءالله. دا غازي نه مې پیدل مزل وکړو دلته بره به وګورو. زما ټیکټ چې دی که نه په ټیکټ کې ورکړی دي یو څلوېښت دقیقې ده څلوېښت منټه پاس یو بجوس په وګورو. دا هلته کې دی دوبی امارات والا دی دیارلس څلوېښت هغه دی امارات ته وګوره دی ځي کېدی چې زوم یې کو لږه ښکار ته دوبی 020 شپګه. دا چې دی که نه د جاز نمبر دی اوولسم ترمینل له بای دا دی ښه دې ځې ته زه راورسېدم او ډېر زیات رش دی یار وګوره زبردست.
دا ایمیګریشن نمبر تیر شوم اوس په لاندې کوشو سبحان الله دا حال دی بھائی خان وای شو دی بس سبا کې الله تعالی مې خیره سره ورسي دا پاسپورت بی 350 له بوس رسي ان شاء الله بھائی دا دې را کوشو ښا دلته کې هر څه اوس ملاویږي خو دومره ګران دي که نه چې یو د اوبو بوتل پکې رالیم د نه دوه درې یورو به کټ کوي پرفیوم کم خوشبو ده وروره ښکلې خوشبو ده پرفیوم امیزنګ هغه سکرین کې مو کتو ترمینل یو له به ځان رسوم اوس په ګورو ترمینل ون ورسېدی ځان ورسو یولس څلوېښت ویلي و دلته ټایم وګوره ورسې یولس پچیس دا حل دی بھائی ہاں ترمینل یو لمبر تا ځان نسوم او یولس څلوېښت بجې چې دی گیټ وی بندیږي اوس ما سره دی یولس ویش گیارہ ستائیس نو بس الله تعالی دې خیر سره ورسوي پوه شوې زندہ باد ټول د برینډونو دکانونه دي پکې پوه شولې گوچی ریبن بلا بلا وغیرہ زه خدای را پیدا شو یار ورسېد اوس به داسې پکې راتاویږو لږی مانګور بس الله تعالی دې خیر وکړي انشاءالله دا دی که نه دوبۍ مراته بی 53 رایټ همدې ته به اوس لاړ شو انشاءالله تعالی اوس به دا ګورو بی 53 چرته دی بی 50-59 دې طرفه دی دا دی بھائی خان امارات او جی امیزنګ زبردست ایټالیا ډاکومنټ مې ولور کو پاسپورټ او د هغه نه خو راووتم او مخکې زه تر دې ټایمه پورې خو ښه راغلم الحمدلله لارې پکې نور خیر وکړي مخکې زه ښه دی الحمدلله را پیدا شو بی 53-53 هغه دی مخامخ دی هلته به اوس انشاءالله ورشو ځاینې بی 53 لاړ به شو صبر اوالو یار اوس ګران به ورکوي دا دې ښه اوبه پسو یو یورو شپېته سینټه باندې دا به 50 سینټه ملاویږي بار ایرپورټ دی که نه یار دا به مو اوس هلته یو شو و یخ دی یار مرې مې هم خرابه ده پوه شو بیګا مې کوکا کولا څکلې یو به دا راولو چیپس یار ذایقه د خولې خوند مې خراب دی پیسو ته به نه ګورې خو زه خالي تاسو ته ویم که نه ځان نه خوښي نه دي اوس په کاونټر ته ورشو کیش پې کړو 15 یورو او په 15 سینټه مې راواخیستل دومره ګران خو دا ایرپورټ دی دلته کی ګران د دې چې کریان هم زیات دي نو دا به اوس وخورو او تقریبا وی یو بجه به ورنه نوځي دننه جهاز لا نو بسا پورې به دغه خدای ذایقه مې خرابه ده راځئ مړه بس دا برینډي خرچې دي په ایرپورټ کې برینډي خرچې بس دا پاسپورټ او دا ټیکټ چې کړلو وځي نن پوې دننه وځه اوس په ګورو دلته کې چې سوي
ای بس ډیر غړ جال دی سلور یره 15 پک سوا کسان هو پکې زیږي دا دا یو ګور یا یارانو دوستانو ډیر غړ ته یار لو یو دا ایرور سکرین دی و دې ګره ګور فلمونه دی پکې زمو خدا خدای شوکی نه ما او دا ګور دا ټول فلمونه دی پکې یار دا بلار شو ټیکو انیمیشن دا اوس مزګه انیمیشن دا یو خو ما مخکې کتلې دی دا یو انیمیشن هری پورټر شو دا انګلیش زبان سپایډر مین شو دا لکه نیټفلکس دی ها که څنګه چلې به دا تینو یار اوس تاسو ته دا ووایم که نه چې دا څو کیلومتر لرې دی ګوره ورته 3109 می مایلز دا لرې دی زه به اوس دا ووم رایټ دی به اوس ګوره هلته کې پته لګي دا ته سوه دا لږه یو کمه ویا سپیډ کې راخو لږ بس دا دی والله که پیسې خاص رسم خو عربیک انګلیش بابا دا پای حرکت یې وکړلو ورسېدې بس الله تعالی دې خیره سره اوچت کې او خیره سره په توبې لم ورسې امین بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم دا منډه ورکړه خان اوس په خیره سره بس خیجی الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر خیره سره الله اکبر او چچو خان بسم الله الرحمن الرحیم او چچو وګوره غرونو دا دار خان روش شپږ سوه اووه سوه کسان کم زیات خو دي پکې غټ جاز دی دلته کې چې دی که نه بله کیمره هم ته لګولی شي دا وګوره کورونو ته لاندې خیال دی دا بادي دا وګوره یو پکې دا دی دا بس سکای دی آسمان دا ټیک دی لکه ها هر شو میپ هر شو میپ سوی مرګرو جاز او چیرې د وان د پاسه روان دی او ما ته هغه خپل وخت را یاد شو چې څه ټیم زه راوتمه په وان کې چیرې د یخنۍ نه یې مړ کړی وم او جیرونه هم خوړلي وو او زه درته وایم چې دومره میل پاتې دی دا ضرور کېږي به تاسو وګورئ دومره فټ دی او په دومره سپیډ کې روان دی او یخنۍ درته ښیم یخنۍ ته یې اوس وګورئ ښه ماینس اووه اویا اشاریه اته منې جام کېږي که بار ووتم په دوه درې سکنډو کې به جام وم نو دا د شپې ماحول دی دا وګورم دا د دوبۍ ته خو خیره سره ورسېدم الحمدلله خو داسې سخت ستړی یم که نه سکو پوه شو دی هر سړی چې دی که نه مخکې ځان وباسي دا وایي دوبۍ چیرې دی دوبۍ ایرپورټ دی ښه به دوبۍ ته خیره سره ورسېدم خو ډېر غټ جاز دی که نه یا بې انتهایي په زور یې پکې ور منډې دي وو کسان بای دا د دوبۍ انټرنیشنل ایرپورټ دی ښه ګوره خیال خو دې دی که نه اوس په پکې تاویږو را تاویږو ټیم یې لښترې بیا به بل جاز پسې منډې وو اوس په کم طرفه ځي خو خو ګورئ که نه بای دا اوس دوبۍ ده پوه شولې زما چې دی پیشاور فلیټ دی هلته لیکلي دي چې دا اے نمبر له به ورځې نو اے ټول داسې دي دا وګوره برینډي مارکیټونه دي یار هر یو برینډ دی دلته او موسم چیرې که نه ففټي ففټي دی ففټي ففټي های های ورسې دی دلته خو پښتانه ډېر زیات دي یو مې پکې ونه لیدو یار ورسې دی هلکه برینډي خرچه پکې کو نه یاره دومره سخت ستړی یم که نه ځان نه ته نه راولم او زکام یم زکام ووالم یار یار بس دیم زه بس خیر دی دا دی ښه بایي په ایرپورټ کې دن نه میټرو ده او یو سټاپ پکې اوس مخکې ځم هلته کې به راځي زما هغه ترمینل ورته وایي که دماغ مې کار نه کوي خو بس یو دی او یو سټاپ مخکې دی
زاد یو خو ګوره تاسو هم زما یوټیوب کې بیا وګوره څنګه چل دی یار خیر الک مشخ ازه بوله ته نوم ده توخه مخه اوکی کاریم نه مخه شاله کا خټکا بای دا و سامانونه دی او خپل سامان پسې چې دی اوس ګرځم انتظار به وته کې د خیر سره ورسېدم په خبر باچا خان انټرنیشنل ایئرپورټ الحمدلله دا لاتینو دی الله تعالی ما دا سر ورسېدم الحمدلله او په ایئرپورټ کې دا ویډیو جوړولو موقع ملو نشوله ډیر خپل مې روغلی او په ګوډي کې وسانو سم سما امید لرم چې مو دا مکمل سفر دا ویډیو مې په تاسو خرو غلی وی لایک کومنت او سبسکرایب دې نه وینې شي خوشاله اوسې آباد اوسې ټول مسلمانانو پښتون زنده باد. Maybe.